لار تاسو باندې موږ ګورو وګدلار د نوې لار د غټولو باندې ګورو زمون سره اوسې الکا شاشیر ودرو غنیا چلار را تر وخی شاشیرا ته ودرې غنیا دا حکمت الله خان تاسو څه کوئ یار خوبانه کې کنه چې دا به حلال کارام وي او هو هو ماشاءالله او شنوای په کې خو نه زیات او تر ویری کنه تر شواله کې ډیر زیات دی السلام علیکم ګرانو کتونکو نن بدر باندې په دې ولایت کې د باجوړ لوی مامون غاخي سیمه ګورو غاخي ته وزو غاخي کې درته یو ابشار دی ډیر زیات مشهور دی خپل ځای دی خپل علاقه دا او حکمت الله خان سره ډرایوینګ ته راځي حکمت سبب مون خو روان یو غاخي سیمه ته کم چې لوی مامون د تاثیر لوی مامون دا او پاک افغان پوله ده نو دا په بارډر باندې واقعي علاقه دا غاخې ورتوي بیا په دې کې منګه بر غاخې ته شو کم چې ابشار دې ډېر کولې سیلیانین راځي ډېر لور لور سیمونه او چونج کې دا بد مرغه د حکومت ورته څه خاص توجه نشته نو امید لرم چې دا وسنې کوم ګورمنټ دې دې ورته توجه ورکي او دا ډېر خولي علاقه ده په باجوړ کې نورم داسې ډېر خولي ځای نه دي ها بالکل مکمل خبرې وکړي او دغه دې وګړي چې ځکه چې تاسو باندې میډیم مخکې ګورو مخکې ځای نه باندې ګورو شاته را سره نور یاران هم ناست دي کتن کو زما هیر چې موږ تاسو په کمل اربانې د باجوړ غاخي پاست چې زو موږ د ابشار ته تاسو موږ په کمل اربانې وځو نو موږ وځونن د باجوړ په چې کوم بانډه علاقه ده رشکۍ سره راته ویږو په دغه بانډه باندې به ځو دغه بانډې د لارې باندې به بیا موږ کمر سرته ځو دغه ټوله دا تاسو باندې موږ ګورو اوږده لاره ده نوې لاره دغه ټوله باندې ګورو زموږ سره دا د غاخي لار ده
کتونکو هم دا اوس موږ را ورسېدلو حکمت دا څه پروګرام دی دلته یا دا زموږ ملګری دی د هغه بچی شوی دی حقیقه ورته وایي کو څه ورته وایي او دی د هغه پروګرام دی نو موږ لپ کې دعوت راکړلی د عنایت کلي دی خو پروګرام یې دلته کې ارینج کړی دی او سبا به وایې چې ما خوب لیدلی و نه لکه شاشیر ودروه کنه چې لار راته راوخې شاشیرا ته ودرېږه کنه یا همدا لاندې ابشار دی زما بخیل چیناران دي السلام علیکم څنګه چلې ټیک ټاک په خیر شاشیر ته ګریډ جوړې برابرې شاشیرا څنګه کتون کو ته وسنه چرته بزو سمنګ ته ولاړې کنه مړه بس دا شی دی خنه کنه خبرې نه کې خبر نه کې به مزه نه کوي تاسو شي راځي رپورټو دا نو نه پاره شي ها پټی چې راکې او ټیکټر دی ها دا غاخې دی کنه بره دا باډر دی ها بالکل نارمل موسم دی دلته کې موږ رالو دې سره خبرې هم کوو چې څه پروګرام دی موږ ته خو پته نه وایي حکمت به ځو غاخې ته ابشار ته ځو او ملګري دې سره خبرې کوو چې څه پوزیشن دی بچی مې شوی و درله مې روټۍ کړې وه زموږ دغه تړه ده چې ملګري ځوي وشي موږ بارو بار لکه لینډین کوو په کور باندې نه کوو ښه ځای ټاکو کله بل ځای ټاکو چې کوم ځای لکه یخي ابشار صحیح اوبه صحیح ته بس پیر صاحب بس دا زمونږ خان لاله کوم کې خوشحالي و زمونږ خوشحالي و صحیح ده او دا زمونږ تھړه دی رواج ده او بس الله دې ټول عمر دغه رنګ خوشحالي نه ممکن نصیب کړي لا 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 هیڅ ګرا کلو لا ماشا الله ډیر زبردست دی زمونږ خان لاله دې شوی او دا مونږ زه په ځای په لکه شاو نه چې کوم خزای نه پاره کې پروګرامونه کوو نمبر په نمبر وس خنداله پروګرام مو د خیره سو بس ټول پکې مرګری پکې انوایټ دی ټول راغلي دي خوشاله دي که خسته زیاده ماشاءالله او زبردست زیاده خو چې دا روډونه لک سیټ روډونه صحیح کنه روډونه موږ ډېر کمزوري دا کنه چې روډونه سیټ شو نو ډېر به سیټ شي خو دا د بجول ماموندو او غاغي سیمه ډېر خپل علاقې دا ګرین موسم ډېر زیات خپل دی کوم ټمپریچر وګورو ورال او باجوړ کې چې کوم رورل ایریاز دی یا مطلب چې کوم خاري علاقې لري پټه خاطر ده کې موسم ډیر ګرم دی او کله موسم دی تاسو باندې بدا نور زینم ګورو د ملګرو دا ګیدرینګ دی دبن د باندې ګورو چې څه پات کړی دی حقیقت پاس کنده ورته وایي منګه د پښتنو په سیمه باندې زه په ځای باندې کولاو دي په د پاده مرغه نه د 2002 نه واره تر دې نه ورځې پورې دا باندې بند دي اما خصوصا د پرم منیسټر وزیر اعظم سره نه دا تمنا ده چې پښتنو ته دا باندې کولاو شي د روزګار د پاره ده امن د پاره چې دا په دې باندې باندې لږ توجه ورکړي چې پښتنو کاروبار هم راشي امن هم پکې راشي یو بل سره یو ورولي یو محبت هم موسم خوب تماشا کرے گا کریم نے مینی لگا دی موسم خوب تماشا کرے گا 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 موسم خوب
حکومت نه پاره لرل کې د وجه دلته هر څه شته خلک سلام ته ځي د موسم د یخوالي لپاره د انجای لپاره خو دلته هر څه شته خو فقط سهولیت نشته حکومت دې طرف ته پام وکړي او دې ته هغه شان سهولیت ورکړي څنګه چې په نورو ځایونو کې دي په کالام کې دي سوات کې دي دې نه دا روډ ورکړي د هغه ورکړي نو دا علاقه به دېسه نور هم ډېره زیات مخ په وړاندې لاړه شي او د دې علاقې ښکلا به سې او په دوه شي دې خلکو ته به آمدن هم سیوا شي دا خلک به په روزګار هم شي ترخی دی ترخی تریواله پا کی دی تریواله اوه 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 تروی دیگه نا ترشواله پا که دیر زیاد دی مانو یا خوده نیست تروی با بازی حالا که خانه بسم الله یو خورا که آرامی جی اوه دا پا که غوز دیگه نا حکمت الله خانه کولی غوزان دی دی داش نه دی زی کوم نو دا دی دی زی ډیر خولی غوزان دی ډیر زیات دی علاقه دا په غوزانو مشهور ده دی زی دی کی کوټ کولی علاقه ډیر ډیر خیس لري او ډیر خسته علاقه سو کوم چې چټي او ته ملاویږي مقاوت ملاویږي نو را چکر کیږي او دی لا کوم مزه اخلي او کته کو دا او زمنګ دا بجور دا غاخی علاقه ولادت په تاسو باندې کتل یقینا د غاخی علاقه ډیره ښکلې ده ډیر زیات فیس لري موسم ډیر زیات ښکلې دی وګورو په دې جون کې چې نن څومره ګرمي ده خلک څومره ګرمۍ سره مخ دي دلته ډیر زیات ښکلې موسم دی نیچرل بیوټي ده دې نه علاوه بوټي دي ښکلې غوزان دي خوبانۍ دي او دا چې موږ په ګورګورې وکړو ته ګورګورې پیدا نه شي ګورو په کته ګورګورې پیدا شي هغه په تاسو باندې وګورو غنیش نو پوزیشن باندې دا څومره ښه سي دي لا خو دا په تاسو باندې وګورو او خپل کور په درمان ته ور پیځه دا راځه لالا او شاجی دا خان دې یو پوره ټیم دې څونه ټیم دې له غوښتو کریا دا کوم ته لالا دې دې نه هیڅ کلی دې په دیو دا پروګرام په خپل ټول خاتې پاس کې دا پروګرام چې جوړ کړی چې ډېر زیات ګرمي ده کوم ځای تاسو په لکه څنګه په دلته کې موسم ډېر زیات نارمل دی دلته کې نه د پټي ضرورت دی نه د بل څه د ضرورت دی دوی د بچي اخی خو نو ډېر مهرباني ولر دی په کوم کې